الو السلام عليكم. وعليكم السلام. څنګه کیکه؟ څنګه بخیره؟ لیدار کراری د تبت برابر دی. سمدی ولې کار دونه وخت راځه؟ یار ولال ته کارونه و. ماته د څو واره ولې د چمپلان دنه مکاش؟ یار په کوانی ګرځه ولړ. نه مسجد کې راځه خلاص اوس بدل بدل راواز. یار استاد د کوانی مش بازارې چمپل ز د باندې. چمپل د باندې وباسه چمپل د باندې سره وباسه. ولله کبه را لا سمه. Vamos lá, se Oh, no, no.